بالکل تاسو صحیح وایي چې پکار خوده چې دا عوامي نیشنل پارټي आवाज د دې خاورې आवाज دی دا ټول عوامي پښتانه نیشنل دا پارټي سره ولاړ دی سیاست د دې خاورې سیاست دی نو پکار د چې ټول پښتنو دا جنډه راغسته وي باچا خان بابا دا وصیت کړو چې ما په بر وطن افغانستان کې خخ کړی داسې څه شوی چې باچا خان بابا خپل اباجنې کلی کې خاورې ته ونسپارلې شو بابک صاحب ستاسو د ګوند مرکزی ځای اشنغر دی سمو د وړاندې دلته زمینی الیکشن وشو څه وجوهات کېدای شي چې تاسو په خپله خاوره باندې دغه سیټ وویلو دغه خبرې سپیناوی راته هم تاسو وکړئ ستاسو دا ګوند کوم دی دا د پښتنو ګوند دی صحیح ده نو تاسو بیا ولې د پنجاب او یا د سند د سیاسي ګوندونو سره یو ځای شوئ تاسو دا وایئ زمونږ په دې صوبه باندې بدامني ده امن نشته دی دغه پښتنو د حقونو لپاره تاسو راپاڅېدلي بیا څه وجه کېدای شي چې مطلب دغه پښتانه ټول تاسو سره ولاړ نه دي ستاسو د پارټۍ ملګرتیا نه کوي دس د مسلو حل دی کلکټیو ریسپانسبلټي او کلکټیو وزډم سره چې اجتماعي دانش وایي دغه وجه دا ده چې کوم دننه مسلو ته وګورو د ټولو لویه مسله بدامني ده بیا بابک صاحب ستاسو او د شوکت یوسفزی تر مابین داسې څه پېښه شوې وه چې ستاسو هغه خبره چې کلینه ته خبرې کولی شي هغه اوس د ځوانانو یو ناره ګرځېدلې ده مونږ خو اسملای کې ګوره دا خو زما خیال دار چې مونږ پښتانه یو مونږ په عام مجلس کې چې مثال که ته وګورې چې لکه اوس یو سړی خبره کوي او تا بیا بار بار ډسټرب کوي ستا خبرې ته غوږ نږدې نو ته ورته وایي چې لکه کښېنه واره مثال تاسو خو دا خو په عام روټین کې هم مونږ وایو شروع کوم په نامه د هغه خدای چې ټولو کایناتو پالونکي سختن دی سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ منیر بنیری صاحب څنګه وایي ځان بچا ولې وجنې مټه یاره ځان بچا ولې وجنې مټه یاره زما سردار حسین بابټه یاره او ملګرو نن یو داسې خوږ شخصیت سره ناسته کوم چې ژوند ټول خواږې پښتنو ته وربخلی دي نن را سره په خپرونه کې ښاغلی سردار حسین بابک صاحب میلمه دی د هغوی نه به د نیشنل ګوند حوالې سره او د هغوی د شخصي ژوند حوالې سره یو څو مهمې پوښتنې لرم هیله مند یم چې تاسو لازم په دې خپرونه کې ما سره پایه پورې ملګرتیا وکړي سردار حسین بابک صاحب ډېره مننه کوم ستاسو چې ما ته مو وخت راکړو ډېره زیاته مهرباني ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو دلته رالی سردار حسین بابک صاحب لومړی خو راته دا ووایئ چې ستاسو اباجنې کلی کوم ځای دی ژوند مو چیرته کړی دی او زده کړې مو کوم ځای ترلاسه کړی دي مهرباني زه د بونیر ضلع زمونږ د کلي نوم توتالای دی ما پرایمري سکول سبق او بیا میټریکا پورې په توتالای کې ویلې دی خپل کلی کې بیا ما ایف ایس سي چې د ساینس سپیریر کالج نه کړی ده بیا ما بی ایس سي اسلامیہ کالج نے کرے دا بیا ماس کمیونیکیشن او جرنلزم ما دو پیخور یونیورسٹی نے کرے با با وقت سب سنگ جتا سوے التا سو صحافت سن پوی لیٹا نا نو سیاسی لار تے سنگ درا لے سیاسی لار مول اختیار کرا سیاست کو ہمنگ دست لو کال نہیں او 68 کی چکل بیا زمنگ ریاست مرچ 68 پورے خو بیا مسئلے دو سواد پر ریاست کی جی خدای خدمتگار یا د باچا خان چې څوره ملګرتیا وه هغه په ریاستي توګه باندې پابندي وه نو ریاست چې کله مرچ شو نو بیا باضابطه سیاسي سرګرمۍ چې شروع شوې نو په کلاو توګه باندې دغه سرګرمۍ چې دي دا شروع شوې دې تحریک سره زموږ تړون د سلو کالو بابک صاحب ستاسو د ګوند مرکزی ځای اشنغر دی سمو د وړاندې دلته زمینی الیکشن وشو څه وجوهات کېدای شي چې تاسو په خپله خاوره باندې دغه سیټ وبیلو دلته خو الیکشن ظاهره خبره ده چې فری فیر الیکشن نی تاسو وګورئ چې لکه د تیرو لسو کالو نه د دې صوبې وسایل چې دي هغه عمران خان د خپل سیاست دپاره استعمالوي بیا که موږ ګورو نو سورج ایڈمنسٹریشن دے غا پریشرائز کئی سورج سرکاری مشینری دے نو غای استعمال ای او ہر غا طریقہ ان فیر چ ستوئی بیا غای استعمال ای چے پاغ الیکشن مانی اثر انداز شی نو دا غا یو وجوا بل هو جنشت بابک صاحب دا دا خبر اس بنا ورا تم تا سو کے سال دا گونج کم دے در پختنو گوندے سیدا نو تاسو بیا ولی دا پنجاب او یا د سند سیاسی گوندونو سره یو ځای شوی ګوره داسې ده دا خو پاکستان دی پاکستان د کامیتونو مجموعه ده او موږ ورسره ولې یو ځای یو
خو د یو ځای کېدو د ټولو نه لویه فایده زه تا ته اتلسم ترمیم آئینی ترمیم واما سیاسي جماعتونه په ټوله دنیا کې بیا د پاکستان خبره که زه وکړم دا سیاسي جماعت یو خپله نظریه ده یو خپل نظر دی یو خپل منشور دی خو بیا د ټولو سیاسي جماعتونو ممکنه نکات هم داسې وي چې هغه تک ضروري وي لکه پاکستان داسې ملک دی چې دلته خو ون پارټي یا ټو پارټي سیستم نه دی دلته خو میجارټي پارټیز دي او د ټولو پارټو خپل خپل یو مقام دی خپل خپل یو حیثیت دی او زمونږ عوامي نیشنل پارټي یوازې د پښتنو پارټي نه ده موږ د ټولو مظلومو قامیتونو وکالت کوو عوامي نیشنل پارټي د ټولو مظلومو قامیتونو پارټي ده خو چونکې پښتانه ډېر زیات متاثره دي پښتانه ډېر زیات تاواني شو پښتانه ډېر زیات په سخته کې دي نو ظاهره خبره ده عوامي نیشنل پارټي بیا برملا ښکارا او په جار باندې د پښتنو آواز دی دا د دې کام پارټي ده دا د دې خاورې پارټي ده نو په دغه حواله باندې او یو ځای کېږو به بیا هم ظاهره خبره ده سولو فلایټ چې دی دا خو دلته ممکن نه دی د سولو فلایټ مقصد څه کېدای شي د سولو فلایټ مقصد چې دی په دې حالاتو کې موږ نه ګڼو چې هغه د ظاهره خبره ده موږ د کام آواز یو موږ د دې خاورې آواز یو چونکې د طالبانو په ذریعه باندې اقتدار کې راوستو او تاسو وګورئ ترجمان ته ته وګورئ لکه دا څوک د ړم د سړي نه غواړي چې ترجمان ورته هم ووایي مثال کړه لکه دلال یې راوستی دلته د هغه چا دلال یې راوستی چې بیا دلال هم د اجرتي قاتلانو دلال دی د قوتونو دلال نه د دغې اجرتي قاتلانو دلال دی هغه یې دلته راوستی دی او دغه عمل پې کوي بابک صاحب یو پوښتنه به زه د باچا خان بابا حوالې سره ولرم الله دې خاورو سه وبخي باچا خان بابا دا وصیت کړی و چې ما په بره وطن افغانستان کې خښ کړی داسې څه شوي وو چې باچا خان بابا خپل اباډنۍ کلي کې خاورو ته ونه سپارلی شو او بچې دا خو ما تا ته وو چې دا سوال به تا نه کوو ته یو پښتون بچی خو زمونږ د خلقو په ذهنونو کې دا کوشتنه بچې دا خلک هم د اسمان نه نه دي راغلی خو زمونږ تاسو پښتانه یو کنه لکه په خپل خاوره باندې خخیدل چې دی لکه مثال رما خیال نه دی چې لکه دا یا د سوال خبره ده یا د پیغور خبره ده دا خپل خاوره ده ما تا ته وختي خبره وکړه دا زمونږ خاوره ده دا پښتنو خاوره ده په خبره ته ورسېدي او لر او بر یو افغان دی دا په خټه یو افغان دی دا په وینه یو افغان دی او زما نه دی خیال خو چونکې ته په تاریخ کې باچا خان وینې ته په کوم کتاب کې باچا خان وینې ته په کوم کتاب کې خدای خدمتگار ویني ته په کوم کتاب کې دلته د دې خاورې اتلان ویني ته په کوم کتاب کې د دې خاورې تاریخ ویني نو چې ته د خپلو بچو نه ژبه والې ته تینه تاریخ والې ته تینه ثقافت والې ته تینه ادب والې نو بیا خو ستاسو په شان زلمي به دغسې سوال نه کوي نہ خیر دا د خلقو په ذهنونو کې ما چې سپیناوی ته خلک هم پښتانه دي ما چې تاسو سپیناوی پنجابي یو کې خلک مثال رب ولا جواب ورکم کانګریز یو کې خلک رب ولا جواب ورکم چې پښتني کې رب ولا جواب ما نه غو پښتنو ته سپیناوی پکارو بابک صاحب سپینه خبره ده دا ډېر زیات سپینه خبره ده په دې کې اړه بل خبر نشته دا ډېر زیات سپینه خبره ده موږ پښتانی یو زمون جبه پښتو ده موږ په کام افغان یو او موږ یو ډېر لوړ تاریخ لرو ډېر لوړ تاریخ لرو ګوره زه تاسو ځوانان یې دا خو د انسانانو خبرې دي چې زمانه جبه واغسته زمانه تاریخ واغسته زمانه ثقافت واغسته زمانه ژوند واغسته دا انسانانو واغسته دا خدای نه دی واغسته خو د خدای تقسیم ته وګوره د خدای په تقسیم سوچ تاسو کوي چې د پښتنو چې کومه خاوره ظاهره خبره ده ټوله دنیا چې دا هغه وسایل لري هغه د آمدن ذریعې لري د پښتنو خاوره داسې خاوره ده چې د دنیا په مخ څومره قیمتي شتمنۍ دي ګوره زه نن ته وګوره دا تاسو صحافیان وایي چې دا روانې جګړې په اوبو دي نو اوبه خدای پښتنو له ورکړي دي قدرتی ګیس ته وګوره قدرتی ګیس ته دلته ته مونږ کارخانه نه ده لګول چې دا ګیس پکې مونږ جوړو دا قدرت مونږ لرا کړی
دا سوره قیمت لري د دنیا په مارکیټ کې تیل ته وګوره چې دا موږ سره فیکټری وته نه لګولې چې موږ پکې تیل جوړو دا موږ له خدای دا تیل لا کړی دي مادنیات ته ته وګوره مادنیات ته چې په دنیا په مخ باندې په نومي مادنیات ته په نومي که زمرد ده که سونه ده که کرومایټ ده او که 500 نمونه دي هغه خدای پاک پښتنو له ورکړي تل لرګي ته وګوره لرګي ته دا که چیل ده دا که دیار ده دا که پیوچ ده ته دې ته وګوره ته میوو ته وګوره ته ټوریزم ته وګوره ته تماکو ته وګوره ورجینیا یعنی ته دې پښتونخوا ته وګوره سره پښتنو دي چې په پښتونخوا کې په بونیر کې مانسیره کې سوابای کې مردان کې چې کوم ورجینیا پیدا کیږي کوم ورجینیا چې پیدا کیږي د دنیا په مارکیټ کې ته دغې قیمت ته وګوره ته د الله تعالی دې تقسیم ته وګوره او د الله تعالی دې شان تک کې دی په ممکنه نکاتو په ممکنه نکاتو بابک صاحب پرون د سوشل میډیا د لارې ډېر زیات پوسټونه چلی ده تاسو ته دمکیانې میلاو شوې د مرګ تر کوم طرفه میلاو شوې دي تاسو راپاسېدلې دغه پښتنو حقونه تاسو غواړئ د پښتنو دغه غوښتنې تاسو کوئ ستاسو خوښه تقریرونه راځي نو بیا ولې تاسو ته داسې دغه میلاویږي دمکیانې میلاویږي زما خیال دا دی چې زه خو اول بالکل د ټولو پښتنو د ټولو سیاسي جماعتونو د ټولو هغه سیاسي مشرانو بیا د هغه ټولو امن خوښو کارکنانو او بیا د هر شعبې سره تعلق لرونکو د ډیرو خلکو چې د خپلې مینې اظهار یې ما سره وکړ زه د هغوی ډیره زیاته شکریا ادا کوم ما سره الفاظ نشته چې زه پرې د هغوی شکریا ادا کړم خو داسې نوې خبره نه ده های بالکل پرون راشي په سوشل میډیا باندې کریئټ شو خلکو د خپلې مینې او د جذبې اظهار چې دی هغه یې وکړو خو زما خیال دا دی چې لکه دا سلسله خو روانه ده دا سلسله خو روانه ده زه هم یو پښتون بچی یم او دلته روزانه پښتانه بچي وژلې کیږي د بدخورۍ دپاره ورته ټلیفونونه کیږي اغوا کیږي مجبوره کیږي په دې خبره باندې چې لکه دا خاوره دې پرېږدي موږ ګورو چې د چا لږ ډېر وس راشي پنجاب ته ځي ځان له کور کوټه برابر یا کړي چا ډېر وس کیږي د دې صوبې نه د پښتنو د خاورې نه بهر د تک په کوشش کې دی نو دا سلسله چې دا د بدمنۍ دا روانه ده او د بدمنۍ دې روانې سلسلې د ټولو پښتنو ژوند چې دی هغه یې په لړران کړی دی بلکې که زه دا ووایم چې پوز یې له پښتانه راغلي دي ساه نشي اغوستی د دې بدمنۍ په وجه باندې ظاهره خبره ده چې روزانه په یو کلی کې په یو علاقه کې لکه نن هم تاسو وګورئ نو په کوټه کې دماکه شوې ده په کوټه کې بدقسمتي ده زموږ د پښتنو چې کوم سلسله د بدمنۍ د پښتنو په خاوره باندې روانه ده نو ډېر تاوان وشو د پښتنو جاني تاوان وشو د پښتنو مالي تاوان وشو د پښتنو او ذهنی پریشانای دي په لکونو ماشومان یتیمانان شو په لکونو میندې خویندې چې دی هغه کونډې شوې کاروبارونه اجاړ شو تجارتونه ختم شو ژوند ډېر داسې بې سرو سامانای کې دی نفسیاتي مرضونو ته تاسو وګورئ بیا د دې دماکو د دې جنگي موادو په نتیجه کې د پښتنو په خاوره باندې بیا د کینسر په تعداد کې کومه اضافه ته وګورو یعنی دې جنگونو ډېر لوی تباہی راوړې ده ډېر لوی تباہی راوړې ده او موږ خپل کام لدا باور ورکو دا ډاډ ګرنول ورکو چې د امن اواز چې دی دا خو د ابراهیم دوا ده دا خو د خدای تعالی حکم دی دا زموږ د خوږ نبی لار ده دا د پښتنو ضرورت دی بلکې که زه دا ووایم چې امن خود انسانانو نه د ځناورو هم ضرورت دی او ظاهره خبره ده چې په بدمنی اوس کاروبار دی دا خلکو چې د دې کاروبار شراکت دار دی دا بین الاقوامي اشر دی بیا موږ وایو چې دا اشر دی په دې اشر کې مسلمانان هم شامل دي او په دې اشر کې کافران هم شامل دي او
دا بے وسا او دا مظلومه پختانه لوټي دا غي وسایل لوټي دا غشت منای لوټي دا غینې ژوند دغسته ده نو دا خو حق لار دا او په حق لار کې چې هر څوره مشکلات راځي او سختۍ راځي نو د کام نمائندگی چې دا ډور آسان نه دا ډېر ګران کار دی دا خو بچا خان په وخت کې چې دا لار ډېر ګران ده دا لار موږ ډېر په سوچ اختیار کړی دا موږ په جذباتو کې نه اختیار کړی دا ډېر موږ په سوچ په دې لار روان یو اسې بابک صاحب دا خبره تم د ظاهر کې د مکیسر کې تاسو سره کوم ځینې ملاو شوې ده ګوره یو خو داسې چې اوم د دریو ځنه اجي شک مو بچا شته کنه زمون بچی چې تر ذاتی دښمنی خونه ده چې موږ په شک کوم ته خپل دښمن معلوم دی او دا د امن دښمنان زمون دښمنان دي او دا امن دښمنان موږ د ځان دښمنان غټي موږ دا وای موږ غني زمون جنگ د چا د ذات خلاف نه ده زمون اواز چې ده دا د چا د سیاست خلاف نه ده او زمون اواز چې ده دا د خپل کام اواز ده دا د خاوري اواز ده او ظاهر خبره ده چې څوک زمون په دې خبره باندې اړې غړې پیدا کوي د خپل ذاتی مفادات لپاره د خپل حکومتي مفادات لپاره د بین الاقوامي مفادات لپاره نو بیا ښکارا پته لګی چې لکه زمون دا سیاست چې ده زمون دا اواز چې ده هغه خلکو ته رکاوټ دی تاسو دا وایئ زمونږ په دې صوبه باندې بدامني ده امن نشته دی دغه پښتنو د حقونو لپاره تاسو راپاڅېدلي بیا څه وجه کیدای شي چې مطلب دغه پښتانه ټول تاسو سره ولاړ نه دي ستاسو د پارټۍ ملګرتیا نه کوي کوره وجوهات ډېر زیات دي تاسو خو وګورئ چې په ټوله دنیا کې تعلیم او تربیت چې دا په مورنۍ ژبه کې دی مورنۍ ژبه کې دی زه به تاسو ته ووایم چې ځکه د پښتونخوا شوبې پرایمری سکولونو ته وګورم هاي سکولونو ته وګورم هایر سیکنډري سکولونو ته وګورم کالجز ته وګورو یونیورسيټو ته وګورو بیا راشو پرایویټ تعلیمي ادارو ته وګورو بیا راشو مدرسو ته وګورو نو مورنۍ ژبه چې دا د مورنۍ ژبه حق زمنګ نه غسته دی نو د کم کام نه چې ته ژبه والے نو دا هغه کام باندې قبضه د هغه په ذهنونو باندې قبضه د هغه په وسایلو باندې قبضه د هغه په شتمنو باندې قبضه دا ډیر آسان شي نو کار موږ سره دغل تکړه دی بالکل تاسو صحیح وایي چې په کار خوده چې دا عوامي نشتل پټه اواز د دې خاوري اواز دی دا عوامي پټه سیاست د دې خاوري سیاست دی نو په کار د چې ټولو پښتنو د جنډ راغسته وي خو چونکی د نصاب نه مورنۍ ژبه استیدا او بیا په میډیا کې هم د مورنۍ ژبه مقام او کورج او سپیس تاسو وګورئ نو زمونږ دشمن کار موږ ته ډیر ګران کړی دی او ځان ته آسان کړی دی مثال خبره نن ته وګورئ لکه پښتانه زمونږ خلاف دي لکه زه به تاسو مثال درکم چې د پښتنو په عام ژوند کې چې زمونږ د چا سره ذاتیم دشمنی خو چې د دشمن په کور کې دیم حادثه وشي نو دشمن وسره همدردی ساتي کوجری ته ول نه شتله زای ته ول د دشمنای په وجه نه شتله خو په خپل وجره کې اظهار کوي چې رو هو دا خو ډیر غلط کار شو تاسو دین اندازو کوي چې زمنګ په ضد زمنګ د سیاست پر یعنی د خپل کام د سیاست پر ضد باندې دور لوی کار شویل چې د سپندیار خان په وجره کې دما کاو شو لاشونه مونږ پورته کړو امنګ لاشونه نو پورته کړی چې زمنګ عزیزانو تربورانو موږ پوری پچموزي کولی نو پختو کم راته ورسوله دا غزار خو په ما نه دي چې ما پسې شړې پچموزي کوي دا غزار خو پختنو په پختو دي دا کار ټولم د دغه ځای نه بیا شروع دي لکه موږ داسې چې پختانه نه دي لیدلی چې لکه د چا پوجره کې د دماکو شه تور پوری ملنډي کوي او تاسو ګوره بالکل هغه ملنډي تر نه پوری کیږي بالکل نو پختو مثال لکه دا غزار بیا په پښتو دی لکه دا شي نه دي شي په پښتو کې نه تاسو تم رسپین سپین وای چې تاسو حضرت مو یره نه راغلي د مرګ او نو مسلمان ته خدای ویلي چې زمانه به یاري کې زمانه بالا او د بل چل نه یاري کې لکه بیا بیا بل بل کې در چانه یاري هم یاري کې هوغلو یاري کې غلو یاري کې خلق هغه خلق چې د خپل ذات د پاره ژوند تیري یاري کې هغه خلق چې د خپل ذاتی مفاد د پاره سیاست کوي یریږي هغه خلک چې د خپل د اقتدار د پاره سیاست کوي